बिस्मिल्लाह रहमान रहीम दे गुंडे इज्जतमंद सदर से एमल वली खान से जमुन मरकजी सीनियर नायब सदर अमीर हैदर खान ओटी से अजीबिलोर से और जमा पर स्टेज नास डेर इज्जतमंद मशरानो मा तम खामख जमा मशरानो अमजोर और कशरानो और जमा ख्वेंदो डेर खबर तासु चिकम दे दवख्ती रास्या रही ग्रान मरगर द बादशाह खान और द वली खान पर हवाला दलते दा बरसी च मानजरे की ददे मकसद सदे मकसद द खबर दादे कि बादशाह खान और वली खान ता द यादूर जरूरत निश्ता دا غی فکر خپلول چې کوم دی د دې خبرې ضرورت دی او دا په دې وجه باندې برسی منځلې کیږي چې مشران خپلو کشرانو ته هغه خبره سر دوباره کی کوم چې بادشاه خان او ولی خان مونږ ته پریښی ده او ګرانو ملګرو دا غی په دې سل کاله چې دا نن پوره کیږي او مونږ تاسو ته مخامخ ولاړ یو زه ګرانو ملګرو د بادشاه خان په حواله به څه خبرې کوم چې زمونږ ټول تاریخ او ټول تحریک د بادشاه خان نه تاویږي زمونږ دا ټول جنبش دا د بادشاه خان او د سوچ او د فکر پیداوار دی او دا څومره چې تاسو ورسه وینئ دا ټول برکت د هغې ملنګ بابا دی خلک په ملکونو حکومتونه کوي وایي دا د پلانکي ملک بادشاه دی او دا د پلانکي ملک بادشاه دی زمون ملنګ بابا د خلکو د زړونو باچا زکه وته خلک چې کم دی نو باچا خان وي او د زړه باچا جوړېدل دا ورکوټ خبره نه ده د بل زړه کټل د بل په زړه کې ځان اوسول بل سړی سینې ته رانږدې کول بل سړی خپلول دا د عظیمو خلکو کار دی او د پښتنو په تاریخ کې او زمون په دې نړۍ کې باچا خان هغه عظیم شخصیت و چې دا ځانګړی حیثیت لري ځانګړی د پښتنو مشرانو په توره باندې حکومتونه کړي دي ملکانانو په زور باندې مشرۍ کړي دي خانانو په خپل دولت مشرۍ کړي دي او ګرانو ملګرو په تورو باندې وطنونه فتح کړي دي او په ټینکونو باچا خان وی چې توره ټوپک دا د مسلې حل نه دی مینه محبت چې کوم دی د مسلې حل دی او را پاسید د پښتنو د څلور نیم زرو کالو تاریخ پانه واړوله چې تشدد ختم نفرت ختم بدامنی ختمه مینه محبت او عدم تشدد چې کوم دی دا زمونږ چې کوم دی فلسفه ده او دا زمونږ چې کوم دی مرام هم دی ګرانو ملګرو خلک وایي عدم تشدد چې کوم دی دا د بزدلانو کار دی د بزدلانو کار تشدد دی کم سړی چې یریږي دی به تشدد کوي کم سړی چې نه یریږي دی به په عدم تشدد باندې عمل کوي نه یریدونکي خلک عدم تشدد ته چې کوم دی نو غاړه ږدي ګرانو ملګرو باچا خان چې د انګریز په ضد راوته نو دا خبره چې یو د علم کمی نو سکولونه یې ورته کولوک بل پرې جنبې وې دای کی جرګه او مارکی او کو پری جنبی ولا ختم کی او ګرانو ملګرو دایبا په یو بل تشدد کول او ویني به تویولی نو د مینی محبت دات می تشدد فلسفه ولا ورک خلکو وی انګریز سره ټینګ ته توپلا ډیر زور اور دی داغه په حکومت کې نور نه ډوبېږي باچا خان لیونی شوی دی غر سره سر جنگی غر به د زینو نه خوځي او باچا خان سر به مات شي ای زما پښتنو وروڼو ای زما په دې پنډال کې موجود خلکو زما اواز اورېدونکو خلکو نن تاسو نه زه یو سوال کوم چې انګریز په دې وطن کې شته او که نه انګریز شته او که نه انګریز نشته او د ملنګ بابا فخر افغان باچا خان بچي او دغه کړوسي او دغه چې کوم دی لارې خپلوونکي نن هم په دې ځای کې موجود Yeah, you're my only one.
مشرانو ملګرو گرانو ملګرو آغ بابا خپل سپیان خپل پیروکاران څنګه ټرین کړ چې څنګه خپل عمل کولو نو داسې هغوی ته وویل باچا خان څنګه عمل کړ د دې پښتنو لپاره راووت د مردان مارچ او همدک کرنګ چې کوم دی زموږ د ملنګ بابا سر چې کوم دی نو په وینو رنګ او پښتۍ والا ماتې کړي باچا خان وایي چې نه دې چې هر څه کوي زه به تشدد خبره نه کړم او دغه رنګ یې خپلو پیروکارانو ته وویل چې هر څومره سختۍ تشدد به نه کوو خو څه به کوو تختو به نه میدان به نه پرېږدو نه ستړي کېدونکې مبارزه به کوو او په دې بنیاد باچا خان خپل جدوجهد جاري ساتلو زه د هغه د یو څو ملګرو تاسو ته دلته خبره کوم چې په خپله پښتۍ ماتې کړي نو پښتنو ورسره هم خپلې پښتۍ ماتې کړي باچا خان په خپل نرو غیرتی او په کام مینو هم دغه رنګ خپل ملګري نران غیرتی او په کام باندې مین ملګري چې کوم دی ځان ته پیدا کړی دنیا به یو خوا وه او خدای خدمتګار به بل خوا وه د انګریز ظلم به انګریز چې کوم دی د خدای خدمتګار حوصله نه شوه ماتولې خدای خدمتګار یې نه شوه اخیستې زه به تاسو ته یو د کاکا صاحب د تواب ګل کاکا کیسه وکړم چې ټانګیوالو ټانګیوال ټانګه به چلوله د ټانګیوال کائنات سي هم ټوله یو ټانګه چې که ټانګه وچلي نو کور ته به خوراک هم یوسي بچي به یې څه هم خوري د پکټنګ زمانه وه په نوخار کې باچا خان حکم کړی و او دغې دوران کې دا ټانګیوال گرفتار شو دی د پېښور جیل کې و ټانګه ته ضبط کا تواب ګل کاکا ته څه وایي انګریز وی ټانګه دره در کوم اسپه در کوم ګرانو ملګرو چې د ټانګیوال په کور کې نغرې ای کې اور نه بلیږي او بچي څه نه خوري او دی په جیل کې یوازې پروت یې د پړه به څه تیریږي نن خو دې څوک داسې سختې ته غاړه کېږدي نن خو دې چې کوم دی دغې قربانۍ ته چې کوم دی نو غاړه دې کېږدي هغه خو تواب ګل کاکا ورته څه وایي هغه ته وایي چې اسپ هم در کوم ټانګه هم در کوم رها کوم دیم خو یو ځل ووایه چې باچا خان مرد آباد هغه ورته وایي پښتني مو روړ یم د پښتون نه پیدا یم د باچا خان سپی یم که په مرګ مرم نو مړده شم باچا خان زنده آباد او انګریز مرد آباد ملګرو زمونږه د قاسم کلی د تارو یو خدای خدمتګارو او زه د باچا خان په جلسه کې ولاړ سپینې جامې مې اچولې او د کالجانو هغه فایل راسره و زه صوبایي صدر هم د پښتون سټوډنټ فیډریشن ما تا بابا وایي چې بچی ته نشنلي نو ما ورته یو بابا زه کالجي نشنلي یم ما ته وایي دا سپینې جامې مې دې ولیدي نو سوچ مې کو چې دا سختې به تېرې کړي او که نه نو ما ورته وایي بابا دعا راته کوه نو پینسي اوچتې کړي پینسي نو په پنډو کې غوښې نه وې تش هډوکي و تش ما ورته وایي بابا ولې وایي دا د پبو سټېشن و د پکټنګ زمانه وه سړک جوړېدو یا شیدلې تارکول و بابا راته وایي چې خوځی به نه تشدد به نه کوئ خو میدان به هم نه پرېږدئ وایي مونږ پراتو چې زما په خپو باندې یې شیدلې تارکول واچول نو غوښې په کې چې کوم دی وسوځېدې تش هډوکي پاتې شو ما ورته وایي بابا دعا راته کوه ستا څومره حوصله خو زما نشته خو دا مې ایمان دی ایمان او دا مې د ایمان نښه ده چې په جون جوندی یم بچي به هم ته قربانوم او ځان به هم قربانوم خو د دې بابا سره به چې کوم دی نیغ په نیغه ملا تړم
ګرانو ملګرو ګرانو ملګرو زه د چار سدید یو کساب واقع بیانوم چې انګریزان په دې خبره پوه شو چې د باچا خان سپیان نه په جیل یریږي نه په ټکټکو یریږي نه په جهداد په ضبط کولو یریږي ګرانو ملګرو زه به د چا کیسه کوم چې د ولی خان کور ضبط شو نو د اسفندیار خان خور په زنګو کې پرته وه او هغه د زنګو نه کوزه کړه چې دا زنګو خو سرکاري شوه په دې زنګو کې به د باچا خان نسوی نور چې کوم دی جوټه نه واخلي دا د انګرېز هغه کدغن نو یوی چې دی په دې هم نه یریږي په ټکټکو هم نه یریږي په پانسو هم نه یریږي په یو خبره یریږي په یو په بې عزتۍ باندې یریږي هغه آغا کساب آغا کساب آغا یونی ہو اولی چکم دینو کپلی تنوخ کے بیولی تو رنگ ورکو بیاد چار سدی پا بازار کیو گرزو او دا غینه پس ته چې کوم دینو کور ته ورويشتو ګرانو ملګرو یو سکند تاسو سوچو کوي هغه وخت خو پریده تا نه چې څوک د تحریک دپاره جامې وباسي ته به څه سوچ کوي بیا چې دې په بازار کې وګرځوي او تور رنګ درکړي او بیا چې دې خپل مور او پلار ته کور ته ورګوزار کړي نو د دې نه بغیر بله لار پاتې شي چې سړی ځان مړ کړي بله لار خو نه نو چې کله دا کساب کور ته ورګوزار کړو نو د کساب مور انګریز ته څه وایي زموږ سړي یوازې چې کوم دی نو خدای خدمتګار نو زموږ خویندې میندې د سړو نه هم زیات چې کوم دی قربانۍ کړي دي او نرتوب یې چې کوم دی نو کړی دی نو ګرانو ملګرو دا خدای خدمتګار مور ورته وایي انګریز ته څوک به انګریز سره خبرې وکړي داسې ظالم ته به مخامخ څوک خبره وکړي او ورته وایي چې دی خو ما ماشوم لوی کړی دی ما لیدلی دی خپل کور ته یې بوزه چې ستا مور او ستا خورې چې کوم دی ګرانو ملګرو وایي اوله اوله کاڼي اوله څو دې واخېشته اوله اوله کاڼي اوله څو دې واخېشته ملګرتیا به دې ډېرو کې څو دې بخېشته سر به ټیټ کړي خود پخپله به تسلیم کړي چې د کاڼو څخه سخت سرونه هم شته ګرانو ملګرو د باچا خان دا لوی تحریک او دا لوی مبارزه دا په دې لږ وخت کې نه بیانېږي کاش چې یو داسې وخت وې چې مسلسل پرې لګیا وې ځکه چې انګریز لاړو نو برصغیر آزاد شو چې برصغیر آزاد شو نو پاکستان جوړ شو نن پکې دی د چتو غونټې ټوپونه وای زه پکې چې کوم دی ارمی چیف یم زه پکې صدر یم زه پکې وزیر اعظم یم دلته پکې به خدای خدای یو زه وزیر یم بل وای زه گورنر یم خدای شته که څوک روټۍ ته هم ځان سره پرېږدي شکر وباسئ شکر چې ملنګ بابا او د هغه ملګرو د انګریز خلاف قربانۍ ورکړي نو برصغیر آزاد شو چې برصغیر آزاد شو پاکستان جوړ شو دا د خدای خدمتګارو په وینو باندې جوړ دی زموږ په قربانو باندې جوړ دی او نن د پاکستان په تاریخ کې د بابا ذکر نشته نن ماشومان ته چې کوم تاریخ ښایي نن چې د ماشومان ته تاریخ ښایي زما په دښمنۍ ښایي او زمونږ امریکا وایي لسو سټیټونو کې د باچا خان د امن فلسفه زمونږ بچو ته وښایي ځکه چې د امن ضرورت دی امریکې ته په خپله چې د امن ضرورت شي نو د باچا خان فلسفه راوالي او زما په دې وطن کې د باچا خان په سپیانو اور وریږي ګولۍ پرې وریږي زما وینې تویږي ځکه چې باچا خان د امن فلسفه ورکړې وه نو که نن ټوله دنیا
او امریکا دا ضرورت محسوسی نو زه دې خلکو ته ویم که په پاکستان کې امن غواړی، که د افغانستان امن غواړی، که د دې برصغیر امن غواړی، که د دنیا امن غواړی، نو د باچا خان فلسفه خپله کوئ. او دې حکومتونو ته ویم چې دا فلسفه دې بچو ته وښایئ، که تاسو د باچا خان سوچ او فکر دی ته ونه ښاو نو همدا بچي به بیا ستاسو وینې سکي، بیا به تاسو ارمان کوئ خو وخت به تېرې تاسو سره به بیا موکني. لهذا زه د باچا خان دا خبره په دیزې باندې راغونډوم چې وای عظمت ته د اغیارو سترګې برېښي، چې عظمت ته د اغیارو سترګې برېښي، هر سړی د باچا خان غوندې نیک نام شي. او ګرانو ملګرو، ولی خان کاش د ډېرو کشرانو به نه یې لیدلې، دومره لوړ شخصیت د باچا خان د سوري د لاندې خپل سیاست کول او نوم پیدا کول دا ډېر ګران کار و، لکه د اوسپنې نینې چیچل. او په ولی خان داسې شخصیت و چې تر څو ژوندی و هر سړی به وي چې د ټول نه زیاته مینه ما سره کوي. یو کس به داسې ونه وایي چې باچا ولی خان ما سره مینه نه کوه. مینه ناک سړی، مدبر سړی، سټیټمن، جمهوریت پسند، نر، غیرتی، ایماندار. ګرانو ملګرو، ګرانو ملګرو پریمې دی که نه، بس یې که نه، ګرانو ملګرو د ولی خان عظمت زه به تاسو ته مختصر ځکه ویم چې نور مشران به تاسو سره خبرې کوي، خو دا موقعه چې کوم دی د باچا خان او د ولی خان ده. ولی خان ګرانو ملګرو ډیر مینه ناک سړی و، ډیر، او د حجرې ګپ د هغې کې زیات، خو چې سیاسي تجزیه به یې ته کوله دا دنیا به یې ته داسې مخامخ کېښه. د هرې خبرې په هغه باندې خدای فضل کړی و، فضل. او د هغه دوه خبرې زه دلته وا بیانوم. یو دا چې پاکستان د جناسې پاکستان مات شو، هغه وخت کې ولی خان کوشش کو چې مات نشي، ځکه چې شیخ مجیب الرحمن الیکشن ګټلی و، دی وله نه ورکو. زمونږ رهبر تحریک خان عبدالولی خان لاړ او شیخ مجیب ته وی چې خدای ته وګوره دا څه کې، هغه ته وی چې ولی خان دی ما سره ګوتې کوي، ګوتې دی ما سره ټګي کوي، الیکشن ما ګټلی دی، نو چې زه خبره منم خو د ټول پاکستان وزیر اعظم بیم، نو زه پاګړې یم چې زه د بنګلادیش وزیر اعظم کېږم، د ټول پاکستان ولې نه کېږم؟ خو د دی نیت خړ دی، نیت دی چې کوم دی خامخا مونږ چې کوم دی د ځان نه جدا کوي. ولی خان ورته چې خیر دی. ای ګرانو ملګرو، هغه ولی خان چې دی ورته غدار وایي، غدار وفادارو پاکستان مات کو، ولی خان غدار د پاکستان د بچ کېدو خبره کوله، هغه لاړو بنګلادیش، هغه ته چې کوم دی شیخ مجیب ته مینتونه کول. خو چې کله خبره شوه شیخ مجیب چې ورته کومه خبره وکړه، نو چې ولی خان راتلو، نو د هغه وخت کمانډر ان چیف او صدر یحیی خان هغه ورته وایي چې خان صاحب، ولی خان ته وایي چې دا بنګالیان د ګولۍ په ژبه پوهېږي، دی د شرافت په ژبه نه پوهېږي. نو ولی خان پوه شو چې دی نیت خړلی، نو چې راتلو
نو پیرپورت شیخ مجیب د ولی خان په خپو پریوت او جړلې چې ولی خان تا کوشش وکړو تا خپل حق ادا کړو خو ما سره اخیری ځل میلاو شه کیدای شي چې یا دا ملک چې کوم دی جدا شي او یا ته بیا راځې او زه نیم او زه یې په ګولو ویشت یم او دغه رنګ ولی خان را روان شو یو دا واقعه او بله واقعه ګرانو ملګرو دا چې دی پرې ډېر نازېږي په دې پاکستان کې چې د آئین خبره کېږي او د آئین د لاندې د حقوقو خبره کېږي نو ولی خان د 73 کانسټیټیوشن د اپوزیشن لیډرو او د ده د دستخط نه بغیر متفقه کېدو نه نو ده متفقه تور دستخط ورته وکړو خو په کوم شرط دا خبره ځوانان واوري ولی خان ورته وایي چې زه صوبای خود مختیاري اول غواړم زمون په دې صوبه کې حکومت او بلوچستان کې حکومت ولی خان چې ورته دا خبره وکړه نو بټو سه ورته وایي چې ملک تازه تازه مات شوی دی او زمونږ فوج په هندوستان کې کېد دی حالات ښه نه دي نو ما سره لږه ګزاره وکړه ولی خان ورته چې بالکل ستا ملک دی زما ملک دی زه در سره منم خیر دی 15 کاله پس راله صوبای خود مختیاري راکړه هغه ورته وایي 15 نه لس ولی خان ورته وایي چې لس کاله پس کنکرنت لیست کې کېده ترې ترین کې چې کوم دی صوبای خود مختیاري واچوه او بیا چې کوم دی نوم به په دستخط کوو دا نن چې پاکستان کې د اسفندیار خان په قیادت کې اتلسم ترمیم مونږ پاس کړی دی د دوی بنیاد ولی خان ایښی او بیا د هغه زوی افرین په اسفندیار خان چې هغه یې سرته ورسو او اتلسم ترمیم کې صوبای خود مختیاري چې کوم دی ګرانو ملګرو زه به د ولی خان چې که دا زه ډېرې خبرې وکړم خدای شته د ولی خان دپاره په ګینټو ګینټو وخت پکار دی چې صرف ولی خان سره مونږ کوم وخت تیر کړی دی څه مو اورېدلي دي دا د افغانستان انقلاب چې راغلی او په دې دوران کې په مونږ کومې سختې راغلې وې د پاټۍ ماتېدل په پی ایس ایف کې ګروپینګ جوړېدل او په دې دوران کې ولی خان چې مونږ سره کومې خبرې کړې دي یو یو په زړه لیک دی خو دا وخت د دې خبرې نه دی زه به صرف ولی خان ته د عظمت دپاره ویم چې وایي خوري خوري د خار په مخ کې تل قسم د ګلغوټو په مخ خوري د خار په مخ کې تل قسم د ګلغوټو په مخ چا داسې زړور او دلاور ولی لیدلی دی نور به زه مراد پوره کېدو پسې لا چرته ځم نن چې مې ژوندی د اشنغر ولی لیدلی ګرانو ملګرو دای ماته یو چټ خېلې چې یو څو خبرې اردو کې وکا خو زه تاسو سره اول د باچا خان ولی خان دا مختصر خاکه چې ما تاسو ته کې خا نو ماته پته ده هغه پیروکاران ایمان خو به تیروي تاسو به د باچا خان په سوچ او فکر باندې کلک ولاړ یې د ولی خان په سوچ او فکر به کلک ولاړ یې غیرت به کوئ ننګ به کوئ دا خاوره چې کوم دی د دې د حق لپاره به جنګ کوئ د خپلو بچو د مستقبل جنگ به کوئ صوبای خود مختیاري به حاصلوئ نرتوب به پار میدان کوئ ځئ که نه یو یو لاس اوچت کوئ او شا شا ته ګورئ ټول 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 ښه او دا بل موچت کوئ دا د سټیج مشران ما ته نه ښکاري دی د موچت کوي ټول اوچت کوئ ټول سم اوچت کوئ سم پر رڼا ده ما ته ښکاري او اوس یې دومره وغربوئ چې دشمنان یې واورئ ته پریز ما د ډول سرنا غږېد ما نه دی اورېدلې سم یو غږو سم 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 لا څو نوټه کوي ډېره مهرباني مې دو تین باته صرف اس لیے اردو میں کرنا چاہوں گا کہ ہماری آواز ان لوگوں تک بھی پہنچے جو ہماری بات سننا گوارا نہیں کرتے لہذا میں باچا خان اور ولی خان کی
برسی کے موقع پہ امن کی بات کروں گا اور امن کے حوالے سے جو ہمیں صورتحال درپیش ہے اس پہ صرف ایک دو الفاظ میں کہ اب تو امریکہ میں ٹرمپ ہوئے گئے ترنت ہو گیا اب جو بائیڈن آیا اب ٹرمپ کا تو صبح شام کا پتہ نہیں چل رہا تھا اس نے تو امریکہ کا بیڑا غرق کر دیا یہ تو امریکہ کا نظام ہے نظام کہ اس نے ٹرمپ کو قابو میں رکھا اور نظام کو خراب کرنے نہیں دیا اور جمہوریت کو دوام بخشا لہٰذا یہاں پہ ہم ٹرمپ کا ایک مصنوعی ٹرمپ جائی ٹرمپ پاکستان میں بھی ہے یہ ٹرمپ خدا کرے کہ قوم کو ان سے چھٹکارا ملے لیکن میں جو بائیڈن سے یہ بات ضرور کہوں گا کہ اس وقت افغانستان کے جو مذاکرات ہیں اس پہ خصوصی توجہ دی جائے جو افغانستان کے اندر مذاکرات ہو رہے ہیں اس میں کچھ ایسی مشکلات پیدا ہو چکی ہیں کہ بڑے خون خرابے کا خطرہ ہے اور ہم امریکہ جو کہ یہاں پہ جاتے جاتے اس طریقے سے وہ دوحہ میں امن مذاکرات کے لیے راستہ ہموار کر رہا ہے اور انہوں نے کیا بھی ہے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ جو بائیڈن خصوصی طور پہ افغانستان کے مذاکرات پہ توجہ دے کے صدر اشرف غنی اور طالبان کے درمیان جو اندر کی جو مذاکرات ہے اس کو کامیاب بنانے کے لیے بھرپور کوشش کرے اور میں ساتھ میں پاکستان سے یہ التجا بھی کروں گا ان سے ان کو یہ یاد بھی دلاؤں گا کہ تم مذاکرات میں جو کردار ادا کر رہے ہو جو کہ آپ نے ان کو بٹھایا بھی ہے ہم مثبت کردار کو پسند کرتے ہیں پاکستان کو چاہیے کہ اس مذاکرات کو کامیاب بنانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے اور سچ مچ میں افغانستان میں امن قائم کرے اگر افغانستان میں امن قائم نہ ہو سکا تو پاکستان میں کسی طور امن قائم نہیں ہو سکتا لہذا میں اس موقع پہ پی ڈی ایم کے ترجمان کی حیثیت سے یہ بات ضرور کروں گا کبھی ہم سوتے ہیں تو اٹھتے ہی تیل مہنگا ہو گیا ڈیزل مہنگا ہو گیا بجلی مہنگی ہو گئی میں صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں یہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ایف سے ہم نے معاہدے کیے ہیں تم نے اپنے ملک کو اب آئی ایم ایف کے ساتھ گروی رکھ دیا ہے تم پبلک کا خون چوسنا چاہتے ہو تم نے مہنگائی کو آسمان تک پہنچا کے ان غریبوں کا جینا تو بڑھ کر دیا ہے پاکستان کو مذاق بنا کے رکھ دیا ہے اگر اس طریقے سے یہ حکومت مزید چلتا رہا تو شاید کسی کو بھی کانے کا ایک نوالہ بھی نہ ملے ہم عمران تو عمران ہے جاری عمران اس کے پیچھے جو قوت ہے ان کو بھی یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ خدا را ملک پہ رحم کرو قوم پہ رحم کرو عوام پہ رحم کرو اور اس پاکستان کو مزید تباہی سے بچاؤ یا پاکستان ہوگا یا موجودہ یہ رجیم ہوگا یہ دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتے لہٰذا ہم پاکستان میں یہ امن چاہتے ہیں اور پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں جو خراب کرنا چاہتے ہیں ہم اس کی خلاف آواز اٹھائیں گے اور آپ ساتھیوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ ہم بادشاہ خان اور ولی خان کے پیروکار کسی طور بھی اس ظلم کو مہنگائی کو برداشت نہیں کر سکتے جمہوریت دشمنی کو برداشت نہیں کر سکتے لہٰذا پی ڈی ایم کا پروگرام سیدھا سادھا پروگرام کہ یہ جعلی حکومت اس کا خاتمہ ہو عمران جعلی وزیراعظم گھر جائے الیکشن ہو مداخلت سے پاک شفاف الیکشن ہو جو بھی جیتے اس کے حوالے کر یہ پاکستان عجیب پوزیشن میں پس گیا ہے لوگ موٹر خریدتے ہیں تو موٹر کا قسط نہ دو تو لوگ پکڑ لیتے ہیں یہاں جہاز پکڑ لیا جہاز
کہ حکومت پاکستان نے کس طرح نہیں کیا تمام لوگوں کا خون چوسا آئی ایم ایف سے معاہدے کر کے لوگوں کو تباہ کیا اور جہاز کا کس نہیں دے سکتے اس کو بھی جہاز کو انہوں نے پکڑ لیا میں اس میں مزید جانا نہیں چاہتا کون سا ایسا ادارہ ہے جو انہوں نے چھوڑا ہے مزدوروں کو تباہ کیا طلبہ کو تباہ کیا یہاں پہ مہنگائی چور اور میں جاتے جاتے نیب کے حوالے سے ایک بات کہوں کہ میرا دل بھرا ہوا ہے نیب کا جو جاوید کیا ہے وہ کل بھی کہہ رہا تھا کہ میں احتساب ضرور کروں گا تم نے ابھی تک حکومت کے کسی ایک بندے کو پکڑا ہے کسی ایک کے ساتھ احتساب کیا ہے اپوزیشن کے خلاف احتساب کرتے ہو ہم ایسے نیب کو نہیں مانتے سیدھی سادھی اگر احتساب کرنا ہے تو ولی اسفندیار خان نے کہا کہ اگر مجھ پہ کوئی چوری ثابت ہوئی تو مجھے سزا نہ دینا مجھے پانسی پہ چڑھانا یہ ہم احتساب چاہتے ہیں ہم احتساب چاہتے ہیں لیکن یہ نہ ہو کہ فارن فنڈنگ کیس ہو تو ان کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں چینی چور ہو تو ان کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں آٹا چور ہو تو ان کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں گمسم یعنی یہ نہ بولنے والا نہ دیکھنے والا ایسا نیب ہمیں نہیں چاہیے ایسا نیب اگر کراس دی بورڈ احتساب کرے تو ٹھیک نہیں تو ہم اس نیب کے حوالے سے یہ بات کریں کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ نیب کی کوئی حیثیت نہیں ہے جب سپریم کورٹ کہتا ہے کہ نہیں ہے تو ہم بھی کہتے ہیں کہ اس نیب کی کوئی حیثیت نہیں اور ہم اس کے کس فیصلے کو نہیں مانتے زگرانو ملگرو پدیدن ایجاد غوارم دیر مستلی کئی او اندازم رات لگی خودلتے خلق کوئی مرکز کی حکومت تے پسوبہ کی حکومت تے انو آقا یو سڑی وی خیر خوستو خیر نو چی واری اوڈا بولنو وی خیر راک خودی مبخنو آقا مالک پا برا چد کیو او اتوائی چی یرز برا من خیر نشم در کول آقا تی چی تلان دیوی نو کم دور دیکلو نو دی چی دی صوبہ کی مخکل حکومتو کم دور دیکلو او عمران خدا سے دے او ایز غر کم خودی لی دول غر کی وی یو سڑی یو سڑی پا کوری اورو لگی دو خلقو والا اور ملکو دا سوچ کاؤ چا دا خلقو شکریہ سنگ آدھا کم جمعات تلارو لوگ سپیکر خلاکا مائی کیونی ہو او خلقو تاوئی چا ستاسو دے خلے دیر عزتو کی تاسو ما سر دیر اخی گڑاو کا تاسو دا ما پا کور اور ملکو خو خلے دے ستاسو پا کور اور لگئی بیا گوری چیزی سنگ مر دیتا عمران ہوئی پا خپل کور خلقی دلے لے پا خون غز نشتا غز او غدل تراغل طول خلق تباک لہذا زیوزل بیا ستاسو در طول ملگر رولے لکومین شکریہ دا کم او دیر زیادی خبری میں اکیڑی میں غستلم خو بخنم غوارم کدی کس کمی بیشی شوی او پدیدن اجازت غوارم وی زیم پختون زما پسر شملک گو تڑی زیم پختون زما پسر شملک گو تڑی پس لمرگا چی مزن پا خاصہ ہو تڑی دامی دا پلار نکی آدگار دے جوندے پاتی شی خازے دا کبر تمی تورو نیزو تڑی کپ جندن می پورنشو دا ارمان دے زمان دے انکلاب جنڈا زمان پا جنازو تڑی